خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. مخکې آیتونو کې په مقدمه د صورت بیان کړه، ابتدا نه پکې د کتاب تعریف او بیا د منونکو احوال او د نه منونکو دوه ډلې سره د امثالو بیان شوړي. دې ځنه اوسه او مقصد عظیم بیانی چې دعوت ته له توحید دا صورت، چونکه اوږد دی په دې مناسبت باندې دا څلورو حصو ته منقسم کې. دا اوله حصہ دا د دې ځنه زی هغه شپږ نوي پورې، قل من کان عدو لجبریل، دا بطول مسئلہ دا توحید بیانی منس کی پکی ابواب دی تفصیلی خلاصہ ابیا درار کیوں گو رہے ہیں آغزے پر دا ٹول یو حصہ کے پا باب دا توحید کے اور حاصل بددی دائی چی مسئلہ دا توحید اومنے او کو نمنے مخبل انجام بخراب کے لکے دا یہودیان و احوالو گو رہے ہیں چاہی مسئلے نے انکاروں کو نا آخری انجام سے شکا. دا مسئلہ با مدلل بیان کی دا اعتراضات و جوابات بوشی، اکثر اعتراضات چونکہ یہودیانو کلو پا دے وجہ داغی باز پکیر دیر دے دا بتفصیل سر بیان کی. دین بعد دا بطور بیان مدللہ بیان طریقہ تخی دا یو موضوع مدی بیانو کا توحید، خاص کر توحید العبادہ دا بیان چدو کو سرد دلائلونا. نو بازو سے اعتراضات شروع کرل، مناظری بحثونے شروع کرل، یری گتی ما وتو چراز چوک مباحث مناظرم کو و مناظری اصول پہ کدا ذکر کر چاول وہ تو دلائل ذکر کی بیان ب مدلل بیان ایسے عام بیان بنی نکو نیمن و تیرا چی مناظر اور مناظری نکو وہ تختی دو او اعتراضات کی دے اعتراضات و جواب اکا او داغه عیوب خلق تا برپا کا بیا دا طریقه را بیان دا سلا چتا کی دا عیب دے دا عیب دے دا عیب دے دیو پخپل غلی شي او چې په دې مونږ شو نو اخر کې اعلان مباهله و تو کا چې راځي چې مباهله وک خبر وخلاص شي. دا یې سب ټول په دغه طریقه باندې چلی دا په باب د توحید کې یو ناشنا موعظه ده. یا ایها الناس دا دعوت عامه خی لوی حکمت پکې دار دی چې هغه وخت کو یهودیان یا نسواراو ناغی اعتراض دا کو چې دا ټیک د رسول یې او حق رسول یې خو صرف امیانو ته مونږ ته نه نوینا دعوت عامه چلاوا الناس حالت کما امن الناس صحابه کرام دلته الناس عام دي کامیان دي کو مليان دي کو عرب دي کو عجم دي ټول ته دعوت ورکو او قول بدل تکي پر روبا سے محذوب چ قل یا ایها الناس دعوت طریقہ خیا دعوت عامه کوا چا پوری خاص کوا ما فلان کی قوم تبکه او فلان کی تبنکه
او تقدیم الاهم فلاهم ازان لخبر ادخ دروس وی وانزر عشیرتك الاقربین کنه ابراهیم علیہ السلام بیان کی بم دغه طریقې چا اول د کور نو شروع کړل دا معنی چې کور ته دعوت کې او بار بچاته نه کې یا به بار کې کور بچاته نه کې نو دعوت بټول ته عام دی دا د دې امت د خصوصیاتو نه دی بعثت الی الناس کافه په دې مناسبت دل ترولو چې یو خدا دعوت عام شي عام خلق ته ورسي د خلق عذر ختم شي او دویم دا چې د دغه خلکو اعتراضات د فقہی چې دا رسول الامیین دی وینا دا ټول خلکو ته دی چې کوم مشهور دا چې یا ایو الناس چې دا مکی سورتونو کې او چې یا ایو الذین آمنوا یا اهل الكتاب وغیرہ دا مدنی سورتونو کې بعض علما ویلي خو هغه قاعده کلیه نه دا اکثری ده که ابتدا کې دا سورت خو په اتفاق د علما دا مدنی دی ودلتم یا ایها الناس راوله دی اے خلقو اعبدوا ربکم سوره فاتحه کی مونږ وې عبادت اگر چې فی نفسی خو مقصود دی دینو اوسو کې انکار نه کوي او دې ته تعزیر حاصل وې چې مکی کې کوم مشرکان او غیم د الله عبادت کو مدینه کې کوم يهوديان یا نور جګر چا پیر نافو یا منافقان عبادت خطول در رب کو نو بیا دعوت مقصد څه شخ عبد الله ابن عباس نا اور مفسرون او جلالین ولم باوجود دی اختصار دارا نقل کړي چې معنی وحدوا ربکم فی العبادات معنی توحید فی العبادات مراد ده دې سره به دا اعتراض دفع شي چې دا تحصیل حاصل نه دی دا مقصد عظیم ته دعوت دی اے خلکو عبادت کوه خالص د خپل رب معنی به دغه سو کې د بل چا عبادت و سره مکه کوي تاسو خدای رب عبادت کوه خو خالص نه دی او عبادت خالص مقصد دی د قران او د رسول د باسط مقصد هم دا دی چې دا عبادتونه هم رب د پاره خالص کې او ربکومې په دې اعتبار وړو شفقت الفاظ دي عبد الله دلته نه وایي معنی ګوره ستا رب دی ستا پالنه کوي ته پیدا کړې ستا حفاظت کوي نو ته د هغه عبادت ولې نه کوې تا په کې تحزیز دی وس دا دعوش ولا اصل کې لیکل الحمدو کې موږ وی کنه دعوا دلائل په ذکر شو دا دل تم دعوه کې خودلا موضوع د بیان صدا چې خالص د خپل رب عبادت کوي او د بل چا بنه کوي توحید فی العباده چې وته وي دا موضوع چې کې خودله په دې اوس دلائل له تخې چې आवाज د خپل رب عبادت کول پکار دی او د بل چا کول نه دی پکار دا ولې الذي خلقكم یو خپل دی رب کی ذکر شو اشاره تن چې د رب عبادت کوان ولې کواږي کې علت ذکر شي کنه دا اصولیان چې ویل دي چې صفات په مقام د علت کې وي نو یو علت دغه شی یو دلیل دغه شی چې ستا رب دی نو عبادت ولې نه کوي د ربوبیت د وجه هغه لایق دی عبادت دی او الذي خلقكم دا پی اول دلیل اغه ذات ته چې تاسو پیدا کړی یا دې ته دلیل نفسی وي لکه ځان ته وګوره ځان سوچ وکړه دا بعضی قمه قلوي وی نه یاره زه خو مور او پلار نه پیدا یم نو ځکه ورپسې روړو والذین من قبلکم لفظ جامعه روڑو مور پلاری ولا ذکر نه کخا ننوی استاسو نو مخی چی دا ټوله پیدا کړو ته به ترسو زیخ اخو منطقیانو وی تسلسل باطل دی کنه نو چې زی زی خو به یو ځای به ودرېږي نو چې کوم ځای کې ودرې دی نو هغه هم الله پیدا کړی دی نو دی لنډ روڑو والذین من قبلکم
فضیلت وَلَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ دا پار دا دے چتا سو متقیان شے دا تقوا والا رتبہ شو کنا دا غا معنی واخلا یا معنی لغوی واخلا لعلکم تتقون خو بیا بسر جاری مجرور رو باسی خوا من العذاب دا پار دا دے چتا اللہ دا عذاب نبا چے دے کے دا فیدہ رہا دا پکی دا ٹولنا عظیم فیدہ دے لوئے فیدہ دا شو رہا دا یو تسلسل دو دلائل روان دے دا منز کے بکی دا اصل کے بشارت دے و طریقے والے جدا کر رہا فوائد دا دے مسئلے فوائد سی خو یا با دنیا سر متعلق ہوئی یا با آخرت سر متعلق ہوئی جو دنیا سر متعلق شنو بشارت دنیاوی شو او چې آخرت سره متعلق شنو بشارت اخروی شو نو دلته دواړو سره لګولې کی دا پاره دی چې متقی ما دنیا کې د تقوا حاصل کړ نور څه غواړي اول رتبه شو او یا چې عذاب نه بچ شنو اخروی فایده شو لخ دلته یو مشکل دا دی چې هلته اوس په فنونو کې ویلي دي چې جی لعل للترجی ترجی دا خو شک د پار راضي کنه نو بیا هغه اعتراض د جواب په هغه طریقه کوي چې لعل ستا په استعمال کې د ترجی د پاره دی او چې نسبت د الله سره نو بیا به ترجی د پار نه بیا به یقین د پار یې دا قاعده کولی ټول مفسرین په دې باندې متفق دي سو بعض روایات مرفوع مشتلے موقوف پکی ڈیر دی عبداللہ ابن عباس وغیرہ نا مرفوع کے لئے زوف ڈیر دی او موقوف کی خونی شتلے نو صحابہ کرامو تابعینو او دنور ٹھولو مفسرینو پا دی اتفاق دے چہ دلعل نسبت اللہ سروی القرآن دا دو مسائل دا پکی چلی گی چہ دا کتاب مرشتی نے دے دا رسول هم رښتینه دی دا دوه مسائل هم پکې راغلي پاس مسله د توحید بیا پکې دا دوه مسائل ذکر شو او فتقوا النار سره بیا قیامت ذکر شو تخویف وغیرہ سره سره قیامت هم راغلی نو دا سلور واړه مسائل چونکې ابتدا ده نو انفاق او جهاد نه ذکر کوي ابروس تو روڑی او دا سلور واړه پکې دلته ذکر کړل خو اصل مسئله خو دا پاسنه ده دا نور سره توردن روڑی دا غی ابتدا کی مونگ ذکر رو کخ دا اعلان مقابله دا پدی طریقه بانده نو دا رسول اول صفت جی ذکر کی عبدیت ذکر کی دا عبدیت مقام گورا چه قرآن او سنت کے دا عبدیت سمر لوی مقام دے دا مقام د پی جندلی نه دی نو دی وجنه دی نه انکار کوي جہالت د وجنه بعضی خلق چې وی چې رسول منم خدا غا عبدیت نه منم مسله د بشریت چوتا وی کنه دا قرآن نه خبر دی قرآن نه انکار کوي دلته وی علی عبدنا عبدیت او بشریت دا خو ډیر لوی شی دی خو ته د حقیقت نه نه خبر مسله د رسالت واقعی لوی مقام دی غیر نو سو انکار نه کوي خود د رسالت عظمت شان پی جندلو او د عبدیت عظمت شان نه پی جندو نو دا دوال سره متضاد دی عبدیت بشریت او نبوت رسالت دا نه جمع کیږي وي نو قرآنی کریم دا تخی دا عقیده دا غزړوم وا مشرکان هم دا عقیده وا خو اغی خو رسولان پی جندل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پی جندل چی کمزے پیدا شو سنگل وی شو سلویخ تو کالو تو رسید دعوت نبوت اکڑلا دا ٹول اغی پستر گو باندے قتل کنا نو چی دعوت نبوت اکڑلا ویتا نبی زکنے چی تب باندے
او مقام د نبوت ډیر اوچت دی، بنده بشر دا نبی نشي کېدلی. دا عقیده د هغې وه علی عبدنا، دی اول صفت روړو چې کوم ځای مقام عظیم ذکر کوي که نه، هلته کې به دا صفت روړي چې دا دومره عظیم صفت دی، دا د انبیاو د شان سره خایي چې څومره د الله دربار کې وړاندې ځي دومره به په صفت د عبدیت کې وړاندې ځي. نو دا مما نزلنا کې صدق القرآن شو، علی عبدنا کې صدق الرسول شو. نو که تاسو په شک کې چې دا الله نه دی نازل کړی، نعوذ بالله، په دې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې، او دا د ځان نه جوړ کړی دی، نو خبر هم کوئ چې واقع ته وګوره روړی تاسو، بس خبره په خلاصه شي. ښه، دې ته طریقه د مقابلې ده، ته وایي مناظرې طریقه ده ته ښیي. بار بار مې ته وایي قرآن یو ناشنا کتاب دی، خو سم ویل غواړي. وروستو سوره انعام کې وایي ما فرطنا فی الکتاب من شیخ، هلته دوه قسمه تفسیر دی، خو دا یو خو اتفاقي دی، هغه بلکې لږ اختلاف دی چې دا شی عام دی او کنه صرف دین سره لګي. نو زموږ د نورو ځینو سره څه کار، زموږ دین سره کار دی، چې کوم دینی علوم دی ټول په دې کې دی. نو که هغه علم مناظره دی هم په کې دی، مناظره آداب د تخیق، چې مناظره با کله که او څنګه به کې. نو اول خو بیان وکړه داسې نه چې لړې په ممبر وي خلکو ما سره مناظره وکړي، دا خو د مناظرې آداب نه دي. خلک بند ویل که ته لیوانی کو څه چل در باندې وشو، څه شي کې مناظره کې. اول مسله ذکر کړه، پاغې دلایل ذکر کړه، د خلکو شکوک شبهات زائل کړه. نو کو نه منی بیا وای راځه چې مناظره وکړو، فاتو بصورة من مثله، روړې یو صورت د دې غوندې. سورت هغه ابتدا کی چې موږ سے ذکر کوم هغه ته مراد دی، معنی لغوی دلته نه ده، معنی شرعی ده. کوم قرآنی سورتونه چې دي دا یو سل سوارلس دا ته مراد دی. سورت سورت تنوین روړو معنی مطلق چې وړوکی سورت ته کو غټ سورت هر څنګه چې روړو موږ ته قابل قبول دی. خو څنګه مم مثله د دې غوندې مم بیانیه کې د دې غوندې یو صورت روړه پیش کا، آسانه خبره ده. نو ځکه ورپسې ودعو شهداءکم، رو بلې د هغه مولیانو سره سره د خپل معبودانو، ځکه من دون الله وسر راځینو شهدانه مارا به معبودان راخلو، چې دا مولیان څه کوي چې دا خپل معبودان دې مرو لړزوه، دې ته را لړزول وای ښه، چې بابا به ګورې در پسې رو لړزو ما ښه کونه سمېږي، وایي زه هغه باباګان دې مرو لړزوه ښه. روحاني امداد ورته وای ښه، روحاني امداد هم پکې دلته طلب کا، خو دا کار وکړه من دون الله سوا د الله نه، الله ته به چغې نه وای ښه، ځکه الله خو یې مانه کنه. ان کنتم صادقین، کچرې تاسو رښتینی، دا اعلان مقابله مختلف نمتونو سره قرآن کریم کړی، وروسته به راشي راړولی اوس نه چوکا اوس سره بلنډې ووره. چې اول اعلان مقابله د ټول کتاب وه، وروسته سوره قصص کې بهی روړی تاسې یو کتاب فاتو بی کتاب، ته وایي دا کتاب د الله د طرف نه نه دی، تا ځان جوړ کړی دی. چې ما ځان نه جوړ کړی خو روړه تېر وړه کنه. سورة اسراء کې به موي، خو دې سره دا بله مسله هم ده چې دلته موي ولن تفعلو کې. سورة اسراء کې به وي لا یاتون بمثله، دې ته اعجاز قرآنی وي. اعجاز قرآنی به دوه قسمو سره ثابت شي. یو دا چې خبر د قرآن دا رښتینی دی، خبر یې ورکړه چې نشي کولی تر اوسه پورې چا ونه کړه. او تاسو ګورئ تاریخ وګورئ واقع وګورئ
چا کافران مشرکان چې کم پکې معتدل مزاج دي تعصب پکې نشته دي اغیم دا اقرار کی چې واقعي دا حق کتاب دی او په دنیا کې بل داسې اوس نشته لري نو دا اعجاز د قران دغه څه ګوره چې لا یاتون بمثله دلته وی ولن تفعلوا خبره ورکړه داسې کتاب څوک نشي راوړلی او دلته وتی تاسو نشئ کولی داسې واقعي کې داسې وی نه کو نه روړو تر اوسه پورې دا قران کریم دراتونکي وخت خبر ورکړه او تر اوسه پورې صادق دی مکذب واقع نشه او بل اجازه داره چې مقابله د دې نشي کېدلی دا داسې کتاب دی دیم پکې ذکر کړه دا دوه وجود دلته ظاهر دی جمهور او قول داره چې دا د دې قران د کمال د وجه نه قران کریم کې چې دا چونکه د الله کمال دی ناشنا ناشنا حکم دی پکې ناشنا ناشنا اخبارات دی پکې چې دلته تا ته داغي یو ذکر وکړو اسرار دی پکې معجز کتاب دی فی نفسه دا خبر یاد ساته دا می دلته ذکر کړی دا والذی خلق لکم سرب بیا دا ذکر کی چې پیدا کړی نو د پیدایش نه بعد تربیت داغه ته محتاج وي عدل زمکه کې او هغه کې د خوراکونو او معاشیاتو تنظیم وکړو دریم داغه نه بعد خلافت امتا تاواله کا دغه مسله بیا ذکر کړي د آدم علی السلام د پیدایش واقعا سره د تفصیل نه دا ټول تذکیر بن عم د باب نه بیا او سره به زجر وي دا ته انکار ولې کوي ستا انکار د پاره سو وجه نشته لري نو کیف تکفرون بالله سرنګ تاسو کو کفر په الله کوي معنا دغه مسلې نه انکار کوي کفر بالله دلته دا دی شرک او توحید مسله نه مني ولې دا کار کوي وکنتم ابواتا دا یو څو الفاظ مخکې راځي ما دل تنبیه درکړل چې دا بار بار راځي او بعضی خلکو ته په دې کې څه اشکالات هم دي لکه مخکې نور ظلمات تیر شو دا چې دلته موت او حیات د نورو ظلماتو مختلف اقسام دي دا چې د موت او د حیات مختلف اقسام قران ذکر کوي دلتم د مرگ دو قسم دي او د حیات دو قسم دي هو کنتم امواتا دلته موت په معنی د عدم دي چې وې تاسو نیش دا کلامیان هغه وی چې دا موت او حیات کې تقابل عدم والملکه دا نو خطا شي وی دي عام مرګ هغه څه دا مرګ ته مراد دی چې دا موت ادا ور پسې ف احیاکم دی دوال کې تقابل د عدم والملکه دی او دا کوم چې ور پسې وروړي سم یمیتکم نو دغه مرګ هغه بیا تقابل تضاد دی خو د قرآني اصطلاحاتو نه منکر دي قرآني اصطلاحات نه مني نو دې وجه نه هغې مطلقې موت او حیات دا عدم والملکه تقابل پکې اچولی دی نو دلته وکنتم امواتا معنی وی تاسو نیش معدوم وی هیڅ نه وی نوی ته پیدا کړل بلکه بنی نوع انسان نو سورہ دہر کې هلته ابتدا کوي هل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیء مذکورا ایس شیء نو نام و نشان نو
فاحیاکم معنی اوجدکم تاسو موجود کړه دنیا ته راوستلې بنی نوع انسان بنیادی الله دنیا کی کی خودخ مدت احیاکم فماند پیدا کول اوجدکم دنیا ته راوستل ثم یمیتکم بیا به مړ کی دته موت د عام چې کوم موت مرګ وای چې فلان کی مړ شو فلان کی مړ شو د دې تعریف وروسته دی صورت کې راځي ډیر واقعات با د دې مرګ متعلق وي دا ناشنا صورت ته دا به دې امتیازات وي چې دا مرګ په بازو راغلی او مرګ وروسته بیا دنیا کې ژوند وکړي دي دا مختلف قسم واقعات به د دې وګوري نو ثم یمیتکم دا مرگ بارہ کیسا عقائد دی اسلامی دام دتا قرآن خیلی دلتے مغیت اشارو کرو سم یمیتو کوم دا اللہ مرگ راولی دا ملحدین وغیروی نا دا بس دا انسان کی ستاقتون دا سی دی چاگا یو بل سر تقابل شروع کی مقابله کوي کوي بس دی بکی ملکی خواه. او مسلمان دا عقیده چې مرگ الله راولی دغه اسباب دی او کله سبب موجودی او مسبب نه خواه. نو مرگ راوستون کی الله دی دا د مرگ په باره کې به اول عقیده دا ساتي ثم یحییکم بیا بم دوبار را ژوندی کی دا عقیده خی مخکې قیامت سره مونږ ذکر کړل دا اوس لږ وضاحت وکړو قیامت څه شی وي تا به دوباره پورته کوي کنه او حکمت د قیام قیامت سلمې دوباره را پورته کوي وی ثم الیه ترجعون بیا به دی الله ته تاسو ورګرځیدې شي کنه دیتا آغا اتوار انسانی ہوئی غٹ غٹ چه انسان باندے کم احوال تیر شوی دی او کم پیرازی او دا سوک کئی دی حاصل دا غلی چه انسان خو کمزور دی دا اللہ دا قدرت و دا مشیت دلان دے دے چه اللہ و سر سکی دی دا آغی مقابلہ نشی کولی بعضی احوال دا انسان په نسبت سره بعضې انسانانو ته فرق پکې شته دی یو انسان یو شان ژوند تیری بل بل شان تیری بل بل شان تیری دی وجن هغه دلته نه ذکر کړي یا بروستو ذکر کړي دلته هغه ذکر کړو چې هغه د ټولو انسانانو دی چې هر انسان اول نو بیا راغی هر انسان به مري هر انسان به بیا دوباره را پورته کیږي هر انسان به الله دربار ته بوتلی کیږي په دې کې د هیچا څه خصوصیت مصوصیت نشته لري د په دې مناسبت دلته اول راغله دا معنا د ته ظاهرا د الفاظو ته دا تقاضا کوي وروسته د سوره مؤمنون سوره الزمر آلتم دے معنی تے اشارہ کی راضی وغیرہ آلتا کی بیا سور زمور کی ویلی دی چہ دا سور بقرے والا آیت ادا سور زمور والا دا درشم آیت دا دوارا یو معنی دا ابن کثیر آغد عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہم نم دا معنی را نقل کرے دا اوازی هم دا ده دا زور په دې مناسبت کو چې دا ماته وي دا موت او حیات معنا کې لږ اختلاف دی څوک چې غلط استدلالات کوي نو په هغې مناسبت تنبیه مې درنه درکړله چې دا دې ځای نه ورته اوس ګوره نو دلته یو مسله پکې بله ده
چې دې منس کې یو بل حالت ته خواغه د ذکر نه کړه چې ټول اهل سنت والجماعت دغه قائل دي هغه ته حیات برزخی وایي داسې پاکستان ځان ته وی اهل سنت والجماعت او دا نه مني بار بار ما تاسو ته وی تنبیه د پاره چاغه عقاید د مبتدیعینو په مونږ کې په لا شعوري تور را ننوتی دي مونږ ته دا پته نه لګي چې دا د هغې عقاید دي نو پخوا دا مشکلات وو ډېر اسانه په دې معنی باندې وو چې هغه ځان له خلکو د ځان له خلکو ازان له ډله وه د ځان له ډله وه هر چا ته خپل عقاید معلوم وو څه اشکال پکې نه وو نن سبا مشکل دغه جوړ شو چې ځان ته وی اهل سنت او حامل د لوا د مبتدعینو دی دا مشکل دا جوړ شو آیات برزخی نه منکر دی او ځان ته اهل سنت وی نو هغه مناسبت باندې دتم بازی مفسرین داسې دي چې معنا دته دغه نه مني دا کوم وکړه حال داری چې ما توی دا معنا عقلا او نقلا عمده دا خود دی زور کوي چې نه حیات برزخی بدل ته ثابته و ځکه خلک یې نه مني ایمان داسې وکړه کنتم امواتا خو په خپل دغه زړه معنا باندې وای تاسو نیش احیاکم په دغه معنا والا دنیا کې ژوندۍ کړي یمیتکم بیا به د مرګ کې دغه عام مرګ ته مراد دی ثم یحییکم معنی فی البرزخ اول معنا مونږ قیامت سره ولګوله دی برزخ سره ولګوله ثم الیه ترجعون دی قیامت سره ولګوله خالقونه دا معنا کې وی جی دی معنا کې کمال دار چې دلته اوس حیات برزخی پکې ثابت شو خلق ته انکار کوي ویژه کوم معنا دا څوکړه چې د دې د انکار د پاره وجه رانی شي او نو د دې د پاره د آیت مستدل شي او چونکی دا خبره خو ماته دا خو هغه مبتدیر او معتزله او غیره کې دا ډیر ډلې پیدا شي دي شهرستانی شمار کړی چې دا هغه وخت کې دوه یا پوره شي دي دا اوس چې راځو ما هغه ډلې دي خو ازینو میزان له بل ورکړي نور عقاید هم هغه زاړي دي کله په یو نوم سر روچت کی کله په بل نوم باندې سر روچت کی عقاید خو ما غزاړي دي ابن کثیر دا معنا کړی دا چا او دا معنا هم دا خدا سودی کړی دا سودی صغیر چې راغو استاد قلبی دی او اوس ته هم چې دا سوخت دی نو د قرآنی کریم ظاهر چې نور آیتونو کې د دې معنا تایید دی او عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس او اکثر مفسرون دا رائے دا نو دا پریکتے ہو رسودی تفسیر پسی زیخ او مشکل پکے بیا دا دے دا غالت برستوی ربنا امت نسنتین و احیت نسنتین نو دتو بیا دری حیات ثابتی گی والت دو دی بیا به سره مرګونم درې راځي دغه سم یحییکم چې حیات برزخی دی ثابت کو نو دلته بیا وایي چې سم یمیتکم کنه نو مرګونم درې شو حیاتونم درې شو دا مشکل پکې جوړیږي نو دې معنا سره یو خو د مفسرونو خلاف وکړو بل دا قرآنی نصوصونه دی خلاف کو چاوی امت تنسنتین و احیت تنسنتین تا دا دو ندری جو کرو پا دوارو کیا دا دی دو قبائح دا وجه منگو آئی دا غا مانا کو چاکڑی خطا شوی دی دا غا مانا صحیح ندا مجھے دا مانا صحیح ندا زڑا مانا صحیح شولا نو دو اشکالا پکی با بیا برحال خود پاتیو ماغه اشکالونه چې د کمی وجه دغه مفسرون دا معنا غستله چاغي وي
سیو خو حیات برزخی پکی ذکر نشو او دویم دا چې دا خلق تی بیا استدلال کوي چې حیات برزخی وی نو دی آیت کی بو مشکل پکی دارا نو داغی جواب با پا دی طریقہ ہو کے چا دا اصولو کی دی ویلی دی چا تنسیس بشے نفی دا معادا نکی معنی یو زیکی یو مسئلہ ذکر شو لبلا ندا ذکر نو دا نذکر کول تقاضا دا دی نکی چا دا دی نئی اب بل زیکی ہو گورا کنا دا معنی دا دا اصولیانو خیدہ ذکر کرے دا اصول سوکو یا سوکو تولو سی ہم مقدماتو کی ٹول جون تیر کیا بس دی جملے سرا دی اصولیانو اگر ٹول مشکل حل چا نو آگی چیتے استدلال کینو استدلالوں پاتل چا دی یو جملے سرا دوار اعتراضات ختم شو سمانا معنی دا خوص اول نا روان دے اگی قیامت نہ منی تو تھا برزخ غم راوڑے چھے قیامت کی حیات حقیقی دے او اللہ پاکوی جن تم آغا جون دے دا دنیا سے جون دے نو اگی آغا نہ منی او دا برزخ حیات خدا سے دے چھے دا صورت ترسی ولیکن اللہ تشورن تم پہ نپوئے گی او صرف آمن نہ باویا صرف منل دی کیفیت میں فیت دا سیزونا نیشتا دے کو سوک دیتا ہوئی چی دا سنگ حیات دے حدیث کی وضاحت دے خواہ ظالمان خواہ نمانی کنا حالتے لن ویلی ولیکن لا تشعرون بس تا پہ نپوئیے گی نو دا سی حیات خودلتا نزکر کئی کنا نو دا نزکر کولو وجہ اصل کے دارا داو تدریجن دا تقیر چا قیامت اومانی نو قیامت نوی مخیم بیایو بل حیاتو مشتری خواہ خدا سے حیات تے چھے پاکستان سے انکار نہ کیا نام دا صورت دا تبایی بل زیتے نا بیانی اس بات دا برزخی حیات ہم راگے او داغی اس سے لالم تے باطل چھا چھے دلتا نذکر کول دا تقاضا دا دی نکی چھے دا مسئلہ دی نہیں قرآن کی دی نہیں بل زیو گو رکھا نو پا دغی مناسبت باندی دا معنی صحیح ندا قبائح دو نول دا سی معنی کہ چی فیدت یو اخلی و قبیتون پاکی دو دی فیدین نقصان دیر شخ پا دی وجہ امدغ معنی چی کم اول منگو کرا بیا ورے امدغ قبائح کیف تکفرون باللہ سرنگی تاسو کفر کوئے پا اللہ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا أَوْ تَسُنِيش معدوم وے فَأَحْيَاكُمْ نُرَا پیدَا اکڑے سُمَّ يُمِیتُكُمْ بِعَبَمْ لِكِ سُمَّ يُحِيكُمْ بِعَبَمْ رَا پُورْتَ کی قیامت کیا سُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَوْنَ مگوی دا حکمت دے دا قیام القیامہ بیعب دے اللہ تا ورگر زدی شیطان سخ معنی قیامت کے دے دا پار راپور تکی چا اللہ سر مخامق شو چا دا سید تویلی او تا پی عمل کرے چا دا غیر جزا در کی او چا سید تویلی دیو پا غیر دے عمل ندکرے سزا در کی کنا سو میلے ترجون دا مانا دا خو یوشو دوے مگروزا هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا پیدا کر لے انتظامات ہم دلو کرو دا عیش معاشیات دام اللہ پیدا کر لیا رب العالمین کی مگوی داغت تربیت دے خالقوں دے تے پیدا کرے نستا مربیم دے ستا تربیت ہم کئی ستا تربیت دا پارے اشیاء پیدا کر لیا دا اللہ غزات تے دا وسرا وسرا فا احیاکم سم یمیتکم سم یحییکم دا دری وڑا دا اللہ صفاتم دی وسرا چھے اماتت
مرگ را وصل دا د الله صفت دی. پیدا کول کو په دنیا کې دی او کو په آخرت کې دی، دا د الله صفت دی. او هو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، دا هم د الله صفت دی. او سره وسره دغه توحید هم ګوره په دې طریقه. نو دا الله هغه ذات دی چې پیدا یې کړو ستاسو دپاره هغه چې دي په ځمکه کې ټول. دا څه چې ګورې دا ټول یې ستا دپاره پیدا کړي.